واوراستي د خدای د پاره زما د پاره نه زه چې لری پټې سملی مرز زه خو ملایانو کافر کړی خلاله بس تاسو په نظر کم کافرم چې دا میړه ته وسل ملایانو سره وي اوس دلته څه کوي اوس څه خبرې کومه شوروره عمران خان یو ایماندار لیډر دی د عمران خان په ایمانداری کې یو شک نشته ستاسو به په یاد وي چې کله احساس پروګرام کې عمران خان اضافه وکړه په هغه کې به وه غریب بېوسه عوامو ته اتلس زره روپۍ میلاوېدلې اوس په هغه احساس پروګرام کې دلته زموږ خوندې مندې سپتال راځي له هغو څخه هم 200 روپۍ کاټېږي او په اتلس زره روپۍ کې دا وخت اتلس زره روپۍ پر یولس زره روپۍ ودرېدلې د موسخیل بېوسه عوامه واوراستئ دلته له دا ځا څخه ټول کاستئ اسلام آباد لبوتاستئ چې بایی مهنګایي دا زموږ غریب عوام تبا دی نن دا د موسخیل له غریب عوامه سره څه لسه ستایي نشته ولې د موسخیل له عوامه سره محبت نشته نو نه د موسخیل غمخواره چیرې دی چې اسلام آباد لې ټول کړل او کفن یې هم په ورغاړه کوي چې زه ستاسې خیرخا یمه زه ذمواره یمه انشاءالله موږ چې د دا امپورټډ سرکار خاتمه وکړو د دا کاپر خاتمه وکړو بیا به ودې عوام ته سکون میلاوږي نن خو عوام تر هغه ذلیله دی نن که عوام پټاټه اخي هم هغه په یو نیم سل روپۍ کیلو چلیږي نن د موسخیل عوام د موسخیل کوم غیرتمن دی هغه فکر نشي کولای هغه د فکر دپاره نه راویږي چې ته ماته خیرات راکړه هغه ودې مصر ته دا یایي ودې پیډیم والا ته دا یایي دا څورلس پاټۍ دا څورلس لوټې چې اتحادي و هغو ته دا یایي چې له تاسې له موږه څخه پسونه جوړ کړي وو موږ مې اسلام آباد ته یوړلو په موږ باندې مو هلته شپې تری کړې نن له موږ سره کم محبت شوی دی را ثابته یې کاستئ و موسخیل ته د یو مصر دا ویئ چې دا محبت مې در کړی دی موږ تاسې دا عمران خان یو ایمانداره لیډر دی موږ تاسې به دا عمران خان سات نه یې لکوو ولې چې غلو په احساس پروګرام کې کرپشن وکئ نو معلومه خبره ده چې هغه مزید هم زموږ دښمنان دي هغه بل ټیم هم د غریب عوام دپاره دا نه غواړي چې غریب عوام د ترقي وکړي او غریب عوام د مخ ته لاړ شي غریب عوام د ځان د استعمالېدلو دپاره هر ځای تیاروي او د خاطرو د خدمت دپاره یو څوک نه دی ملګری د خدای دپاره د عمران خان سره مرسته وکاستئ عمران خان ایماندار بچا دی او دا لوټې دا امپورټډ سرکار رانا مچن دی که نارا ثناولا دی دا د خدای دورې تبا کړي چې په مخه راغئ په لیلا چې تیزاب پرته وو ډېره مهرباني الله مو عزت وکړه الله مو درانه کړه خوشحاله اوسه.